بسم الله الرحمن الرحيم. دنن ورځ درس کنستراکټیو پیریکارډیټس د پیریکارډ ناروغي دویم لیکچر ده. کنستراکټیو پیریکارډیټس هغه وخت رامنځته کیږي چې یو زخیم پیریکارډ د قلب شاوخوا ته د قلب حرکت محدود کی. پیریکارډ زخامت ډیری اگر خپل ارتجاعیات یا الاستیکیت له لاسه ورکړی نو په دې حالت کې کېدای شي چې د قلب حرکت محدود کړي، قلب په یو محدوده کې وساتي. نو په کنستراکټیو پیریکارډیټس کې اکثرا پیریکارډ زخامت زیاتی، التهابي او د طبقات سره التصاق لري. صحیح ده؟ پریتل پیریکارډ او ایپیکارډ دا سره التصاقی او دا داسې کلسیفیکیشن کېدای شي چې هلته رامنځته شي او د قلب استرخا خرابه کړي، په فیلینګ پرشر کې مشکل را پیدا کړي او دیاستولیک ډسفنکشن رامنځته کړي. نو دا ریسرچ څه سوی ده؟ د مایو کلینیک ده، د تقریبا 2015-2016 کال داسې هلته ډیری وخت د کنستراکټیو پیریکارډیټ عوامل چې دي کارډیاک سرجري ده، شپږ فیصده ایډیوپاتیک دي، شپږ فیصده کولاجن واسکولر ډیزیز، نه فیصده نامعلومه علتونو باندې، درې فیصده په انتاناتو له وجې، او یولس فیصده رادیشن ده، او شپاړس فیصده پیریکارډیټس ده. نو جرایي په افغانستان کې خو اوس مرواجه سوله له تر اوسه د موږ او تاسو مریضان دومره جرایي ته نه دي تللي. نو ډېری برخې د موږ او تاسو ده پیریکارډیټس، زیاتره توبرکلوزیک پیریکارډیټس داسې راځي چې پیریکارډیل فیوژن جوړوي او کنستراکټیو پیریکارډیټس جوړوي. تر اوسه پورې په افغانستان کې د طبي پیریکارډیټس واقعیت ځکه ډېر دي، دا سرجیکال تر اوسه لا نه دي لیدل شوي، واقعیت ډېر کم دي. ایډیوپاتیک خو ډېر برخه سي علت پیدا نیسي، او رادیشن هم تر اوسه موږ او تاسو نه لرو، په داسې رادیو تیراپي تر اوسه نه لرو. د هغې لپاره د رادیشن د وجې کنستراکټیو پیریکارډیټس تر اوسه نشته، او د دې سیر هم بیا وخیم ده که نه. دلته سي زخیم پیریکارډ دي. نو په تو دایمنشنل او ام موډ کې کوم تغیرات چې ګورو، اول خو خپل پیریکارډ به وګورئ چې زخامت یې ډېر ده، له خپلې اندازې نه زخامت یې ډېر ده. د قلب حرکات په دې داخل کې چې وګورئ یو محدود حرکت به ولري، یعنی دلته قلب اجواف به وګورئ چې ځان سم نه شي خلاصولی، سم استرخان نه شي کولی، دلته پیریکارډ به نیسي. دا محدودیت د حرکاتو به وګورئ، پارادوکسیکل موشن د انترونتریکول سپتوم به وګورو پکې، ریسپیروتری وریشن ان چمبر سایز لوینترکولر چمبر سایز کې به وګورو، او وینا کف انفیورور به وګورو چې دایلید ده. دغه د عینن د تامپونات غوندې تغییرات دي، د تامپونات غوندې تغییرات دي چې تامپونات کې یوازې دلته مایع ډیره وله او په دلته زخیم پیریکارډ ده. نور په تامپونات کې هم د پارادوکسیکل موشن اف انترونتریکولر سپتوم و ریسپیروتری ورشن ان وینترکولر چمبر سایز په هغې کې هم و، وینا کف انفیورور په هغې کې هم دایلیت وله، درست. او دا فلاتننګ اف د لفینتریکل پوستیرور وال ډورینګ دیاستول، که چیرې په شارت اکسس کې دلته ام مود خط واچو، نو نارمل حالت کې دا موجه داسې رسمیږي. او د دې تر شا سي کوم پیریکارډ ده هغه هم یو څه الاستیکیت لري نارمل حالت کې، داسې پیریکارډ حرکت باندې مایوکارډ سره تقریبا موازي داسې حرکت. په کنستراکټیو پیریکارډیټس کې دغه حرکت
محدود کیږي، دا خپل پیریکارد هغه خپل الاستیکیت له لاسه ورکوي. نو د هغې لپاره دلته دا خدشه ده، پیریکارد به داسې زخیمي او په یو سیده خط کې به وي داسې. د لیف انتریکل پوستریور وال چې ده دا وال، نو دام فلاتی داسې هواری، دا خط هم داسې سیده یي. نو یوازې په سیستول کې به دا جدار داخل خواته زخیم سي، نور به په دیاستول کې داسې هواری او خط. د دې لپاره چې دغه پیریکارد ارتجاعیت نه لري، مایوکارد نه راپرېږدي سي دې خواته را خلاص سي. مایوکارد قید نیولی ده، یوازې په سیستول کې لږ لږ زخامت پیدا کوي، په دیاستول کې دې خواته نه شي راتللی. دوپلر تغییرات سي دي په کانسترکتیو پیریکاردایټس کې، هماغه تغییرات دي سي په تامپونات کې رامنځته کېدل، ماسیف پیریکاردیال افیوژن کې سي کوم رامنځته کېدل، هماغه تغییرات دلته هم دي. فقط میکانیزم د هغې سره په دې کې توپیر لري سي په تامپونات کې د قلب شاوخوا ته مایع وله، مایع د دې لامل ګرځي داسې داخل د صدر کې چې کوم فشار ښکته پورته کیږي، دا فشار په داخل د قلب باندې تاثیر ونه کړي. دلته چې ده د مایع په جای باندې زخیم پیریکارد ده، د دغې پیریکارد دبلوالی ډېر ده. نو دا دبل پیریکارد چې ده دا د دې لامل ګرځي چې دغه داخل د صدر کې چې کوم فشار ښکته کیږي، دا انتقال نشي داخل د قلب ته. ان نورمال حالت کې چې څومره فشار په داخل د صدر کې راکوزیږي، دلته په داخل د قلب کې هم دغومره فشار اجوافو کې هم راکوزیږي. که چیرته دلته یو مانعی دا پیریکارد زخیمي، دلته چې فشار څومره راکوزیږي، بیا دا فشار دلته انعکاس نه کوي داخل د اجوافو ته، نو دا فشار ډېر نه راکوزیږي. نو د دې لپاره کوم پلمونري وینس دلته را روان دي، دغه وریدونه سه قلب ته ولیږي، نو دلته په داخل د صدر کې چې کله فشار سقوط وکړي د شیق په وخت کې، انسپایریشن په وخت کې سي صدر څخه خلاص شي، دلته فشار سقوط کوي، یواره داخليږي درست. نو دلته فشار سقوط کوي، دلته چې فشار سقوط وکړي په پلمونري وین کې فشار سقوط کوي، دلته چې فشار سقوط وکړي دلته سقوط کوي، کم سقوط کوي درست، کم سقوط کوي. نو دا تفاوت د فشار دلته او دلته کمیږي، نو د هغې له وجې دا وینه په ورو سره ځي دلته، کمه وینه ځي دلته اوزایناتو ته، چپ اوزاین ته. نارمل حالت کې مثلا دغه خط د انتراتوراسیک پرشار، انتراتوراسیک پرشار روان ده، مریض شیق وکړه سقوط وکړه فشار صحیح، بیرته جګیږي په ظفیر کې صحیح. داخل د قلب کې که چیرې دلته مثلا په وزن کې لفت اتریوم کې ته فشار وګوري، هلته هم دغه فشار سي ده په ظفیر کې دې حالت کې ده، په شیق کې داسې راځي سقوط کوي. یعنی دغه تفاوت د فشار په ظفیر کې او په شیق کې هم دغسې یو شان پاتې کیږي، دومره تفاوت نه کوي. تل د پلمونري وین فشار د لفت اتریوم فشار نه جګ ده، نو داسې سقوط کوي، دم دومره سقوط کوي. په کانسترکتیو پیریکاردایټس کې په داخل د صدر کې فشار دومره سقوط کوي، په داخل د قلب کې دومره سقوط نه کوي. مثلا دلته فشار تفاوت دومره ده، دلته لږ تفاوت کوي. اوس نو دلته تفاوت ډېر ده، وینه به په سرعت سره ځي دلته، دلته تفاوت کم ده، وینه جریان کمیږي. نو دلته چې فشار سقوط وکړه، دغه وینه ډېره په ورو باندې اوزاین ته داخلیږي، چې وینه
ورو وزين ته داخل سوله کم مقدار وزين ته داخل سوله په وزين کې حجم کم ده په وزين کې چې حجم کم وي چې مترال نه کوم حجم تیریږي هغه به کم تیریږي لږ وینه به تیریږي موجه به ډېره کوچنۍ راشي بوتین ته چې لږ وینه ورغله د بوتین سایز به کوچنی پاتې شي بس د دیاستول کې به بوتین سایز کوچنی وي کله چې مریض ظفیر اجرا کړي اکسپایریشن کې په اکسپایریشن کې داخل د صدر کې فشار جګیږي فشار جګیږي دلته دومره نه جګیږي دا فشار په دې باندې تاثیر نه کوي نو چې دلته فشار جګ سه په پلمونری وین کې فشار جګیږي چې دلته فشار جګ سه دلته نه جګ سه وای دومره دغه وینه ډیر په سرعت سره راځي بوته اوزین ته داخليږي ډیر مقدار دا ډیر وینه چې اوزین ته داخل سره اوزین ډیر ډک سوی ده اوس مایترال خلاصیږي نو مایترال نه به ډیر وینه تیریږي موجب جیګ رسمه سي سه مایترال نه ډیر وینه تیره شوله بوتین ډیر ډک سوی ده نو بوتین اوس ډیر خلاصیږي وسه دلته دیاستول ګوري دیاستولیک دایمنشن بدل ته ډیری دلته بکنه دا مخ کې سمګو تاسو ویل په تو دایمنشنال کې یو ایموټ کې کنه ریسپیریټری واریشن ان وینټریکولر چامبر سایز هم دې میکانیزم رامنځته کیږي نو دا موجودی مایترال سی وګوري مثلا مریض شایق کړای ده موجه ټیټه ده کرا کرا جګیږي ظفیر سی کوي جګیږي او سه شایق کوي بیرته راټیټیږي نو په مایترال انفلو کې به داسې خط وګوري ریسپیریټری واریشن ان مایترال انفلو دا تغییرات په مایترال کې دي همدغسې تغییرات په پلمونری وین کې هم راځي تنفس سره تغییرات دلته منځ ته راځي که دلته پلسویف دوپلر کې دي نو موجه رسمیږي دلته سیستالیک فارورد فلو دیاستولیک فارورد فلو درست په ظفیر کې به داسې جیږي او چې مریض شیق کوي دا موجه به بیا کوچنۍ شي داسې دی په شیق کې دی په ظفیر کې د پلمونری وین فلو ویلوسیټي کله چې په انسپایریشن کې دلته حجم کم وي دا انټرونټریکول سپتوم دې خواته شفت کی په اکسپایریشن کې کله چې دلته حجم ډیر راشي دا بوتین ډیر ډکیږي دا سپتم به هغې خواته پټیله شي نو پارادکسیکل موشن اف انټرونټریکولر سپتم دلته رامنځته کیږي دا سپتم به کله دې خوا ځي کله به خوا ځي یو پارادکسیکل موشن به ولري نورمال حالت کې خپله پیریکاردم ویلې چې لږ الاستیکیت لري دغه بوتین چې ډیر ډک سه چاپ بوتین ډیر ډک سه دلته چې وینه راشي ډیره دغه پیریکار ځان ورته خلاصوي دلته جای ورکوي چې رایټ وینټریکل هم ډیر ډک سي په کانسترکشن کې او تامپونات کې دلته د قلب شاوخوا ته مایع ده یا زخیم پیریکار ده قلب په همدغه محدوده کې ساتي له دې نه نور جای نشته ده نو د قلب خوښه سي دا بوتین ډکوي او که دا بوتین ډکوي نو جای همدغه هم ساحه ده که دا ډک سي دا سپتم دې خواته ځي انټرونټریکولر سپتم دې خواته چې لاړه دې بوتین ساحه یې محدوده کړه دا پیریکار دا خواته نه ځي همدغه هم جای ده نو په دې حالت کې به کم وینه رایټ وینټریکل ته راشي دلته فشار جګیږي نو په اکسپایریشن کې په اکسپایریشن کې چې دلته وینه ډیره ده نو دا سپتم دې خواته داسې وایي په ترایکاسپ کې به فلو کم وي حجم به کم وي رایټ وینټریکل به کم ډکیږي رایټ وینټریکل سایز به کوچنی وي په انسپایریشن کې دلته چې وینه کمه راغله دا سپتم بیرته دې خواته راځي دلته چې وینې حجم کم و دا سپتم دې خواته ده نو دلته بیا په ترایکاسپ کې وینه ډیره ورځي دلته جای خالی ده نو په انسپایریشن کې
ترایکاسپین فلو به موجب جگر اسمه سی. دلتا دی میترال معکوس تغییرات دی. سرچپه تغییراتی دی دلتا. نو دلتا که فلو دیره ولا دلتا کمیگی که دلتا کم ولا دلتا دیری دی. اگه معکوس تغییرات پا رایت خواه تا سرگندی گی. نورمال حالات که دا دو بطینات یو دی بل تابی دی. یو سی دیر کم شی بل باید کم دکسی. خود دوم را یو بل تابیات نمانی. یعنی کم یو بل سر ملگرتیا کهی. خود دیره نه. پا کانسترکتیف پیریکار دیتیس که او پا تامپونات که دا وینتریکولر انتردپندنس بیخی خپل اوج ترسی گی. مطلق یو دی بل تابی کی گی. یو سی دیر دکس بل مجبور دیس کم بڑا کی گی. دلتا گوره دلتا ویلی دیسی نرمال حالات که داخل دی صدر که دری نتر پینزه میلیمتر ستونی سیما فشار کتا کی گی. ام دو غمرا فشار پا داخل دی قلب کم را کزی گی. دیم دیل پارا بیا پا مایترال انفلو که رسپیرو تیری وریشان نشتا دا پا نارمال حالات که سی تغییرات پا تنفس سرا شایق و زفیر سرا دلتا مایترال انفلو که تغییر رسی موجه یو چیتا رسمی سی یو جیگر رسمی پا ترکاسپ که شتا داغا کار نرمال و خلقو کن دا شای استا دا خو پا مایترال که نشتا دا او دام اکس اگریتید وینترکولر انتر دیپندنس دام تقریبا اویلی دام اغا respiratory variation ده سه پا expiration که ده و پا inspiration که گروه پا mitral که تغییرات سمره رازی سهی ده دلتا inspiration ده دلتا expiration ده تا موجه جیگه رسمه سوی دلتا چیتا رسمه سوی ده او دقا تغییرات دی پا تامپونات که مثلا کنه تامپونات که دلتا گوره سه یو موجه سه جیگه رسمه سوی ده بلا با چیتا رسمه که دلتا یو سی جیگر اسمه زولو بلا بچی تا اسمه سی پا انسپیرشن و اکسپیرشن که دا دوار یو دی بل تغییرات خیلی نو داغا رسپیروتی رو وریشن دی پینزه ویش فیصد و نسی دی رسو کنه مثلا یو دا یو موجه ای موجه دا دلتا اندازه که سل میلی متر دا پا دی بل که اندازه که اتیا میلی متر پینزه ویا میلی متر دا یعنی شل فیصد و نسی تقریبا دغه چنج زیات څه تغیرات زیات څه زیاتره کانسترکتیو پیریکاردایټس ته فکر کیږي خو دا حتمی نه ده ډیر مهم شی ده حتمی نه ده چې دغه رامنځته شي درست ځینې وخت د سی پی ډي مریضانو کې سی پی ډي مریضانو کې مالته تغیرات زخت ډیر یو عمیق شیق کې یو عمیق زفیر کې په هغه کې ځینې وخت ریسپیریټری ورشن رامنځته کیږي او به ورسته ولولو زینی وقتی کانسترکشن در استرکشن سرا یوزایی دلتا کچیر پا مایترال انفلو که منگو تاسی و گرو مایترال انفلو که تغییرات در استرکتیف کاردو میپاتی گوند رمسته که رسترکشن گونده داغا مایوکارد دست استرخان نشی کوله شاعت معنی آده خو خپلا مایوکارد خو جور ده مایوکارد کسی مشکل نشتا یوازی شاعت یو معنی آده شاعت نسی تلاله نو دلتا پا مایترال کسی موجه گوری گریڈ 3 دیستولی دیس فنکشن غانی موجه رسمی کی نو موجه با ای با دیر جیگه ای دیسلیلشن تایم با تیتی کمی او ای موجه با تیتی لکه گریڈ 3 دیستولی دیس فنکشن غانی رسمی کی خو توپیر بیا د رستریکټیو کاردیومیوپاتي او دیاستولیک دیسفنکشن سره نور مایوکارد ناروغي سره په دې کې ده سي دغه انولس د مایترال سي ده دا برخه او دا برخه دا جز د مایوکارد ده که چیرې مشکل په مایوکارد کې نه یوازې پیریکارد نه پرې دې سي دی خو در اخلاصي نو قلب خو دوه خواته استرخا کوي د سیم ځان خلاصي د سیم ځان خلاصي درست دسې ځان نشي خلاصولی سي دلته پیریکار ده دې خواته وزاین ده دې خوا فشار ټیټ ده داسې ښه ځان خلاصولی سي نو په کانسترکتیو پیریکاردایټس کې داسې خلاصېدل سي دي د بوتین دا ډېر ښه دي
یعنی که دی نارمال نه ډیر نه وي، دی نارمال نه کم هم نه دي. نو دلته که چیرې انولس ویلوسیټي وګورو په دې ساحه کې یا په دې ساحه کې، انولس ویلوسیټي به ډیره جګه راسي، سیستالیک موجه ده او ایزابار او ایزابار ده، درست؟ دغه ایزابار موجه به ډیره جګه رسمه سي په کنستراکټیو پیریکارډایټس کې. او په ریستریکټیو کارډیومیوپاتي کې بیا د انولوس جز د مایوکارد ده. په ریستریکټیو کارډیومیوپاتي کې خو هلته مشکل په مایوکارد کې ده، په پیریکارد کې خو نه ده. مایوکارد استرخا نشي کولی، نه داسې استرخا کولی شي، نه داسې استرخا کولی شي، په یو خواته یې نشي کولی. نو سې داسې مې استرخا ونشي کړلی، نو دلته انولوس ویلوسیټي سې ګوري، ایزابر به ډېر کوچنی رسم سي. د نارمل نه به ډېر لنډ دي. په نورو مریضانو کې سې موږ او تاسو پلمونري کپلر ویچ پرشر سنجو، هلته موږ څه کول؟ مایترال انولوس، مایترال انفلو ویلوسیټي مکتله په گریډ 3 او 4 دیاستولیک ډیسفنکشن کې ای ویلوسیټي ډیره جګه رسمېدله، د سیلریشن ټایم ډیر کم، درست؟ انولوس ویلوسیټي چې څومره به دیاستولیک ډیسفنکشن خرابېده، هغومره د ایزابر موجه کوچنۍ کېدله. گریډ 3 او گریډ 4 دیاستولیک ډیسفنکشن کې ایزابر ډیر کوچنۍ راته. نو کله چې موږ تاسې ای تقسیم دی ایزابر کوو، دام سه تقسیم دی دی کوو کنه، نو دا به د پنځه لسنه ډیرېده. سې دا به څومره ډیر سه موږ تاسو به ویلې سه پلمونري کپلری ویچ پرشر د غومره جګ ده، صحیح ده؟ شلو نه پورته ده. دغه مشکل بیا په کانستریکټیو پیریکارډایټس کې چپه ده، معکوس حالت ده. یعنی په دې باندې موږ تاسو نه څه کولای ای سي تقسیم دی ایزابر کې او دا د 15 ډیر سي ته وای پرونه کې پیل لري چې پر شر جګ ده، داسې نه ده. په کانستریکټیو پیریکارډایټس کې دلته سي استرخانه شي کولای د خو ډیر استرخه کې ایز ای موجه جګی کې سي څومره دلته کانستراکشن زیاتیږي، بوته د سي استرخانه شي کولای د سي بیا شدید استرخه کې. نو په دې کانستریکټیو پیریکارډایټس کې د ایزابر موجه دا موجه سی څومره جګیږي هغومره ورس پرګنوز کوي، هغومره به پلمونري کپلری ویچ پرشر جګي. یعنی په کانستریکټیو پیریکارډایټس کې ای تقسیم د ایزابر د غرشیو سی څومره کمیږي هغومره به فیلینګ پرشر جګي، هغومره به پلمونري کپلری ویچ پرشر جګي، درست؟ دلته معکوس تناسب لري له دې حالت سره. یعنی په نارمل حالت کې خو داسې اوسي دا ای موږ تقسیم د ایزابر کوو په ریستریکټیو کارډیومیوپاتي او نورو مریضانو کې، کنه دا رشیو بس څومره ډیره ده له پلمونري کپلری ویچ پرشر به همدغومره جګو. خو که چیرې کانستراکشن رامنځته سه چې میاشت په میاشت ته د ناروغ ارزونه کوي، نو سې دا ای پر ایزابر سې څومره دا رشیو راکمیږي، یعنی دلته مخرج را زیاتیږي، دا اضافه کیږي، صحیح ده؟ سی څومره دا ریشیو کمیږي هغومره به فیلینګ پرشر جګي. یعنی بوتین به دومره دلته ټینګ رانیولی سي دی خو به هیڅ نشي کولی، کوشش به کوي سي دی خو ته ځان راخلاص کړي. سی وی پی ډي مریضان سي دي هغه په اسانۍ سره د کانستراکټیو پیریکارډیټ نه فرق کیږي، صحیح؟ یو فرق دا ده چې هلته پلمونري هایپرټنشن رامنځته کیږي، صحیح؟ پلمونري هایپرټنشن رامنځته کیږي، ترکس پرګوجیټیشن ویلوسیټي به پکې جګي، صحیح؟ نو وینا کاف انفیرور په کانستراکشن کې داسې دایلیتي او په پلمونري هایپرټنشن کې داسې دایلیتي. خو دلته زخیم پیریکارډ څه ده؟ د دې سی پی ډي سره به فرق لري. سی پی ډي کې داسې زخیم پیریکارډ نه وي، د لف انتریکال حرکات دلته محدود نه وي، درست؟ دلته مایترال انفلو کې ریسپیریټری وریشن به نه وي، درست؟ دا په اسانۍ سره د سی پی ډي نه تشخیص تفریق کیږي. نو که چیرې مایترال والو ریپلیسمنت دلته بیا انولس ویلوسیټي موږ تاسو
نشو لیدلی یعنی لیدلی شو خو مشکل دلته دست دلته گندلی اسی کم راوزی سی؟ دا اسی کم راوزی او بل دا دسی انولوس ویلوسیتی دغه مایوکاردال انفارکشن سره مرا کمیږي کچیر مثلا دغه جدار اسکیمیا ولري هایپوکینیتیکی به د انولیسم بیا حرکت نه لري درست بقیه وخت کې مرا کمیږي د ځینې خبرې د سړې به درته پام وکي هپاتیک وین دیاستولیک فلو ریورزال ود اکسپیریشن از ان امپورټنت دوپلر فاینډینګ دټ سجست کنستراکټیو پیریکارډیټس کیا نو په هپاتیک وین کې expiration reversal flow دلته که چیرې ویلوسیتی موږ تاسو ګورو دا یو تشخیص تفریقي ولا د پلمونری هایپرتنشن سره پلمونری هایپرتنشن کې یو وخت موږ تاسو ویلو ولسی دا مثلا سیستالیک فارورد فلو ده هیپاتیک وین کې سیستالیک ریورزال ده دیاستولیک فارورد فلو ده فلو دیاستولیک ریورزال په پلمونری هایپرتنشن کې کله چې دلته داخل د جوف کې فشار جی کی خو دا خو په انسپیریشن اکسپیریشن کې په دواړو حالاتو کې دلته داخل د بوتین کې فشار جی کی ده په داخل د اوزین کې فشار جی کی ده نو دا ریورزال فلو په دواړو حالاتو کې هم دغسې جیګه جیګه رسمی کی خو د سی او پی ډي پلمونری هایپرتنشن په حالت کې درته ښیم خو په کانسترکټیو پیریکارډایټس کې بیا ریسپیریټری وریشن ده دلته که نه بیا په شیق کې به یو رقم وي په زفیر کې به بل رقم وي صحیح دلته ګوره دلته ښودلی دي هیپاتیک وین دیاستولیک فلو ریورزال ویت اکسپیریشن دا د دوپلر عمده تغییرات دي ریستریکټیو کاردیومایوپاتي او کانسترکټیو پیریکارډایټس ترمنځ یې تشخیص تفریقي سی کېږي که نه دخو یو څه مو وویلې د دې دواړو ترمنځ یې فرق اسانه ده په مایترال انفلو کې په دواړو لاتو کې کیدای شي ګریډ 3 دیاستول ډیسفنکشن ریستریکټیو پترن رسم سي درست خو بیا د کانسترکټیو پیریکارډایټس نور تغیرات دي په کانسترکټیو پیریکارډایټس کې پیریکارډ د شاوخوا ته د قلب زخم پیریکارډ لري دلته خو بیا زخم پیریکارډ نه لري درست په کانسترکټیو پیریکارډایټس کې موږ تاسو ویل بوتند سیستر خانش کولې د کولې شي انولیس ویلوسیټی په کانسترکټیو پیریکارډایټس کې جګره دلته په ریستریکټیو کاردیومایوپاتي کې بیا کمه ده درست په ریستریکټیو کاردیومایوپاتي کې اکثرا د سیسې دواړه بوتینا تخته نو اوزینا دواړه دایلیتی داسې بوتینا تو سایز نارمالی اوزینا ډیر دایلیتی په کانسترکټیو پیریکارډایټس کې دلته فیلینګ پرشر جګ ده اوزینا خپل ټوله وینه بوتین ته نسی غورځوله اوزین کیدای شي لږ د بوتین لوی خو دغه پیریکارډ څه ده نه یوازې داسې بوتین چارچاپیره احاطه کړی ده اوزین شاوخوا ته هم پیریکارډ شته اوزین هم نه پرېږدي چې دایلیت شي له دې اندازې نه نه پرېږدي لوی شي که نه نو په ریستریکټیو کاردیومایوپاتي کې دلته بوتیناتو سایز نورمال ده اوزینات بیا ډېر دایلیت دي په کانسترکټیو پیریکارډایټس کې موږ او تاسو ویلی سي ریسپیروتری وریشن په مایترال انفلو کې لرو په دې سې دا زخیم پیریکارډ یو مانع ده سي داخل د صدر نه فشار نه انتقالیږي داخل د قلب ته درست نو په مایترال انفلو کې ریسپیریټری وریشن دلته شته په دې کې نشته دلته وینتریکولر چامبر سایز په انسپیریشن اکسپیریشن کې تغییر کوي دلته نه کوي درست نو دغه ځینې موضوعات دي سي بیا کانسترکټیو پیریکارډایټس دی ریستریکټیو کاردیومایوپاتي نه فرق کوي دغه پارادوکسیکال موشن د انټرونتریکول سپټوم سیمه غوته سویل دا خو د ریسپیریټری وریشن له واجه مې سره راته دلته خو بیا هغه پارادوکسیکال موشن د انټرونتریکول سپټوم هم نشته په شارت اکسس کې موږ غوته سویل سه فلاتي پوسټریور وال کنه دلته خو بیا سه فلات نه دلته خو الاستیکیت لري خپل پیریکارډ
دغه دوپلر تغیراتی او دام د تیشو دوپلر تغیراتی ګوري په کانستریکټیو پیریکاردایټس کې په تیشو دوپلر کې ایزابر ویلوسیتی ډیره جګه ده درست خو په ریستریکټیو کاردیومیوپاتي کې دا بیا ټیټه راځي کمه رسمیږي دلته په مایترانل فلو کې ریسپیریټری وریشن ستا په انسپیریشن کې کم ده په اکسپیریشن کې جګ ده په ریستریکټیو کاردیومیوپاتي کې بیا دغه تغیرات نشته ده د دې توضیح کړي دي خو اصله موضوع هماغه ولس موږ تاسو ویلې دلته په ریستریکټیو کاردیومیوپاتي کې مایترال انفلو پروپاګیشن ویلوسیټی مرا کمیږي کنه د استولیک فنکشن کوي په کانستریکټیو پیریکاردایټس کې هغه بیا نزیاتیږي دا وینټریکولر انټرډیپندنس او ریسیپروکال چینج صحیح ده دا شین خو چې شي کی په خو نورمالي تقریبا خو دلته خوشاو خانه قلب نیولې ده قلب سي کله غټ سي هغه وخت کې بیا دا استرخاء سي خراب سي کنه هلته بیا کمیږي کنه کمیږي په دې کې کېدې شي نارمالي کنه په کانستریکټیو پیریکاردایټس کې نارمالي اف یو سی کانستریکټیو پیریکاردایټس دا استلاغه وخت استعماليږي سیماریز پیریکاردیال افیوژن هم لري تغییرات د کانستریکشن هم لري دواړه حالتونه لري مثلا دلته پیریکاردیال افیوژن رامنځته سوی ده او پیریکاردیال افیوژن ورو ورو په رشف کېدو ده په ورو کېدو ده خو دلته اعراض د کانستریکشن رامنځته سول دلته ګورې چې دلته یو مینیمال افیوژن لا ښکاري خالتا ګوري سي پارادوکسیکل موشن دی انټر وینټریکول سپټم را مسته سوای د ریسپیریټری وریشن په مایترال فلو کې ده کنه وین کا وین فیرور دلته دایلې ده دا ټول شې نور نه کې دي یو کانستریکټیو پیریکاردایټس دی خو دلته ای فیوژن هم ګوري مینیمال ای فیوژن هم ګوري اکثرا وای کانستریکټیو پیریکاردایټس دی هغه التهاب له وجې نه رامسته کیږي سي اول ای فیوژن رامسته کړي ده پیریکاردیال فیوژن رامسته کړي دا پرونم د تاسو نه ولي ناروغ راغلی و اولی پیریکاردیال افیوژن درلوده اوس تللی و کانستریکټیو پیریکاردایټس خواته کنه پیریکارد زخامت یوولس میلی متره شوی و نو بیا وروسته همدغه التهاب کیدای شي سي هماغه مثلا توبرکلوز ده التهاب یې رامنځته کړی ول پیریکاردیال افیوژن ده بیا وروسته کرا کرا افیوژن رشف کیږي هغه له منځه ځي کانستریکشن رامنځته کیږي دا زخامت د پیریکارد زیاتیږي زیاتیږي پسې بیا التصاقات رامنځته کیږي د دواړو جدارونو ترمنځ دواړو طبقات ترمنځ بیا کانستراکشن خواته ځي نو که دغه مرحله کې انټي انفلامیتوري ایجنټ د شین ورکول سي به نه پرېږدي سي کانستراکشن خواته ولاړ سي کنه نو ځینې وخت کې دې شي داسې حالت وګوري سي مینیمال افیژن ده او نور علائم په کې د کانستراکشن رامنځته سوي دي بیا نو که ته راپور ورکې سي کانستراکټیو پیریکاردایټس او بیا مینیمال پیریکاردیال افیوژن هغه مالج ډاکټر لک ګنګس کیږي نو دغه اصطلاح د همدې لپاره راوتلې ده افیوسیف کانستریکټیو پیریکاردایټس چې هم افیوژن ده او هم کانستریکشن ده بل اصطلاح لرو ترانشینت کانستریکټیو پیریکاردایټس حتی په انفرکشن مریضانو کې وایسي کله پیریکارد التهابي سي دلته کېدای شي یو مینیمال پیریکارد افیوژن رامنځته سي درست ترانسمورال انفرکشن کې خو ځینې وخت دغه اعراض د کانستریکټیو پیریکارډیټس په یو انفرکشن مریض کې کېدای شي رامنځته سي نظر دې ته دا پیریکارد څومره التهابي سوی ده خو یا مثلا یو بل وایرال انفکشن ده یا توبرکولوز ده هر شی سي ده پیریکارد زخامه ډیر سي کانستریکشن رامنځته سه تاسو تیروید ورکړل انټي انفلامیتوري ایجنټ دی ان اس ای ډی دی ورکړل دغه التهاب بیرته له منځه ولاړه مریض بیرته نارمل شه دغه حالت ترانشینت
کانستراکتیف پیریکاردایتیس ده گزاری شکل راغه ولاړه پسې ختم شو کنه نو منګه تاسو عقلا درې میاشتې وخت لرو سه دغه پیریکارد التهابی سي تر درې میاشتو پورې که منګه تاسو د مریض ته استیروید ورکړل ایام ان اس ای ډی ورکړل کیدای شي سه دغه التهاب بیرته راشف سي دغه پیریکارد زخمات بیرته راکم سي سه درې میاشتو نه زیاتیږي بیا نو مشکله ده سه هغه التهاب بیرته راشف سي په دې سه هغه التهاب هم بیزی فایبروز خواته هغه پیریکارد کې فایبروتیک الیاف زیاتیږي زین وخت پیریکارد لیفیژن د مالیگنسی له وجې رامنځته کیږي دا خو اسباب دي دا نو مالیگنسی کې د شې لیمفومای برست کانسر لنګ کانسر انجیوسارکومای په خپل قلب کې درست هر تومور سی کې د شې پیریکارد لیفیژن رامنځته کیږي نو پیریکارد لیفیژن اسباب خو به ډیر دي غیر د مالیگنسی نه